السلام علیکم زیم بخت اللہ جان حسرت او تاسو ګورئ په پښتو فاین ٹی وی باندې د نن ورځې تر دې دمه خبرونه. دوستو اگرچہ آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا, سبسکرائب کا ریڈ بٹن کلک کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب. در طول اول سر خبرونا وزیر اعظم شہباز شریف په پاکستان کې د صحافت د تنزل ټول ذمہواری په پخوانی وزیر اعظم عمران خان ورچولې ده. ډاکټر مرتضی سید د سٹیٹ بینک اف پاکستان قائم مقام گورنر مقرر کړی شوی دی. پخوانی وزیر اعظم او د پی ٹی آئی مرکزی چیئرمین عمران خان ویلی دی چې زما دا یقین نو چې ادارې به شہباز شریف وزیر اعظم جوړ کړي. پخوانی وزیر اعظم او د مسلم لیگ قاب مرکزی مشر چودری شجاعت حسین ویلی دی چې هر چاله په کار دی چې په ادارو پسې خبرې نه کوي. دا پی ٹی آئی مرکزی مشر ډاکټر شہباز گل ویلی دی چې امریکا سوپر پاور دی, موږ د امریکې سره ښه تعلقات غواړو. د دین لپاره د شوبیز دنیا پرې خودون کې مشهور اداکار سنم چودری د ورکوټ اختر په موقع باندې قام ته یو ښکلی پیغام ورکړی دی. دی ویلی دی چې چا په خود اعتصابۍ سره روجی نیولی نو ورکوټ اختر په اصل کې داغي اختر دی. په کوټ رادا کشن کې د کوستر او موټر سایکل د جنگیدو په نتیجه کې سلور خويندې رونه مړ شوې دي. په کراچۍ کې د پراپرټي ډیلر ځوانه کور ودانې زړه ډاکوانو په ډزو ولګېد او زخمی شو او د دې په خېټه ماشوم مړ شو. په یوکرین کې د روس په تازه حمله کې 20 کسان وژل شوي دي. د بھارت په مغربي ریاست مہاراشٹر کې د مارچ نه در اوسه پورې په هډ سټروک باندې کم از کم 15 کسان مړ شوي دي. د پاکستان قومي کرکټ ټیم په ونډه کرکټ کې په 5م نمبر راغلی دی. د تیرو دوه ورځو راسه د ملک په مختلفو برخو کې د بارانونو کېدو سلسله شروع ده. د دارالحکومت اسلام آباد سره د ملک د مختلفو برخو نه د شرق باران کېدو اطلاعات راغلي دي. اوس د دې خبرونو تفصیل. وزیر اعظم شہباز شریف په ملک د صحافت د تنزل ټوله ذمہداری په تیر وزیر اعظم عمران خان ورچولې ده. وزیر اعظم دا خبره د ورلد پریس فریډم په انډیکس کې د پاکستان د درجه بندۍ په تنزل باندې د رد عمل ظاهرولو په دوران کې کړې ده. د زیاته کړه چې د عمران خان د حکومت د دې قدم په وجه باندې په ملک جمهوریت بدنام شوی دی. د ورلد پریس فریډم انډیکس په درجه بندۍ کې په پاکستان کې صحافت د عمران خان په تیر یو کال حکومت کې 12 درجه را پریوته دی. د سٹیٹ بینک آف پاکستان سینئر ترین ڈپٹی گورنر ڈاکٹر مرتضی سید د سٹیٹ بینک آف پاکستان قائم مقام گورنر مقرر کړی شوی دی. پاکی وزیر خزانہ مفتا اسماعیل په خپل ټویټ کې ویلی دی چې د سٹیٹ بینک د گورنر ډاکټر رضا باقر د ملازمت مدت په مکمل کېدو باندې ډاکټر مرتضی سید قائم مقام گورنر سٹیٹ بینک مقرر کړی شوی دی. پخوانی وزیر اعظم او د پی ٹی آئی مرکزی چیئرمین عمران خان ویلی دی چې زما دا یقین نو چې ادارې به شہباز شریف وزیر اعظم جوړ کړي. یاته کړی دا چې آصف علي زرداری او میاں نواز شریف چې کله هم په اقتدار کې راغلی دي نو دا وطن یې د معاشي تنزل ښکار کړی دی. د وی کومنګ دی دوانه د غشانتې پریک دونو دا بر دی وطن د ټولو نه لوی بد قسمتي.
پخوانی وزیر اعظم او د مسلم لیگ قاب مرکزی مشر چودری شجاعت حسین ویلی دی چې هر چاله په کار دی چې د ادارو خلاف بیان بازی نه کوي. د زیاته کړه چې د ادارو خلاف بیان بازی د ملک او قام په حق کې نه ده. د مخکې وی چې زمونږ ترمنځ ایس اختلاف نشته، زمونږ ترمنځ د اختلافات او افواګانې بې ځای دي. دا خبره په ګجرات کې کارکونانو ته د وینا په دوران کې کړې ده. دا پی ٹی آئی مرکزی مشر شہباز گل ویلی دی چی امریکا سپر پاور دے، منگا دا امریکے سرا خطا لقات غواڑو. دا مخیوی چی زمونگا دا امریکے سرا حس قسم اختلافات نشتا. دا وی چی منگلا دا چا ملک خلاف هم مرداباد ویل ندی پکار. دا دین دا پارا دا شوبیز دنیا پر خودون که مشهور اداکار سنم چودری خپلو منوالو او قام تا دا ورکوٹ اختر پا مقابانی یو کل پیغام ورکڑے دے. دی په دې پیغام کې ویلی دی چې چا د روجې په میاش کې روجه د خود احتسابي په نیت نیولی، په اصل کې ورکوټ اختر هم د هغه خلکو اختر دی. په کوټ را د شکن کې د روټ په پیخه کې سلور سکه خویندیرونه مړ شوي دي. دا پیخه د کوستر او موټر سایکل د جنگیدو په نتیجه کې مخه ته راغلی ده. په کراچۍ کې د ډاکوانو په ډزو باندې د پراپرټي ډیلر ځوانه جانه ښځه زخمی شوې ده او د دې په خیټه د 15 میاشتو ماشوم مړ شوی دی. د یوکرین په ډونیس کې د روس په تازه حمله کې 21 کسان مړه شوي دي. یوکرین کې د یوکرینی او روسی پوځونو ترمنځ نښتې جاری دي. په بارتی مغربی ریاست مہاراشتر کې د مارچ د میاشتې نه تر اوسه پورې په هیټ سټروک باندې د 50 پورې کسان مړه شوي دي. په بارتی ریاست مہاراشتر کې درجه حرارت د 2 سلویختو سینټیګریډو نه 6 سلویختو سینټیګریډو ته رسیدلی دی. راځئ چې وګورو د لوبو خبرونه. دا راغلو اطلاعاتو مطابق دا ونڈے کرکٹ رینکنگ کې دا پاکستان قومی ٹیم په 5 نمبر راغلے دے. اوس ګورو د موسم حال. دا 13 ورځو راشه د ملک په مختلفو برخو کې د بارانونو کې دو سلسله جاری ده. د ملک په لرو بر کې د وخت په سره د بارانونو سلسله شروع ده. دراغلو اطلاعاتو مطابق په 13 گھنٹو کې د دارالحکومت اسلام آباد په شمول د ملک په مختلفو برخو کې شړق باران شوی دی. د محکمه موسمیاتو د پیشنګوی مطابق پر روانو 13 گھنٹو کې د ملک په مختلفو برخو کې د باران کېدو امکان دی. د سره د نن ورځې خبرونه پای ته رسی. خاد او آبادو سی د لوی الله پامان. दोस्तों, अगरचे आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब का रेड बटन क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब